اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. گران زده کوونکو، خدا دې وکړي چې ښه آرامه او خوشحاله ورځ مو شروع کړې وي. نن بیا زه اولیا ایوبی ستاسو په چوپړ کې یم چې موږ او تاسې مخکې درسو کې بعضې موضوعاتو باندې بحث وکړه چې هغه د اتم تاریخچه وه او د اتم اجزاوې وې او همچنان د هغو اساسي ذرات وو چې هغه اساسي ذرات دی چې عبارت دی د الکترون نه، د پروتون نه، د نیوترون نه. د هغو په هکله باندې موږ او تاسې یو مفصل بحث درلوسته، نو خدای دې وکړي چې هغه ستاسې یاد کړی وي او په کې کومه ستونزه ونه لرئ. که ستونزه لرئ بیا هم کولای شئ چې پوښتنه وکړئ. نو اوس راځو نوی درس ته، چې نوی درس زمونږ لکه څنګه چې موږ او تاسې مخکې د اتم په برخو باندې وغږېدلو، اوس بیا هم راځو د یو موضوع ته چې څنګه تاسې په تخته کې وینئ. عنوان د نن ورځې زمونږ او تاسې دی، او تاسې د کتاب مخ چې خلاص کړئ، پنځمه صفحه ده، هغه کې یو عنوان دی اتومي نمبر. اتومي نمبر څه شی دی او د کتلې نمبر څه شی دی؟ چې موږ او تاسې نن په دغه باندې بحث کوو چې نمبر د اتومي څه شی دی او د کتلې نمبر څه شی دی. موږ او تاسې وویل چې په داخل د اتوم کې هسته ده، او د هستې په منځ کې دوه اساسي ذرې د اتوم موجود دي چې هغه عبارت دي له پروتون او نیوترون څخه. او په اطراف د هستې کې منفي ذرات موجود دي چې هغه په نام د الکترون سره یادیږي. نو نمبر د اتومي د پروتون څخه اخیستل شوی دی. هر اتم ځان ته مشخص او معین تعداد پروتونونه لري چې جدول د دورهي د عناصرو په اساس د همدغه پروتونو یا په اساس د نمبر د اتمي چې دی ترتیب شوی دی. مثلا که چېرته موږ تاسو که جدول ته فکر وکړئ، هایدروجن دی، نمبر د اتمي د هایدروجن څو دی؟ یو دی. دغه پورته ځای کې چې تاسو وینئ دا نمبر د اتمي دی چې یو نوشته دی. او دغلته په سر باندې چې وینئ دا په نام 1.008 چې دی، دا د کتلې نمبر دی. خو موږ او تاسې اوس په دغه باندې بحث کوو، په دا نمبر د اتومي باندې. مثلا د ده یو دی، د هیلیوم دوه دی، رازو د لیتیم چې دی درې دی، د برلیم څلور دی، د بورن چې دی پنځه دی او شپږ دی، د کاربن، د نایتروجن اووه دی، د اکسیجن اته دی، د فلورین نه دی، د نیون چې دی لس دی، په دغه شکل باندې. نو اوس راځو چې دا د کوم ځای نه شوی دی، دغه نمبر د اتومي د کوم ځای نه موږ لاسته راوړلی دی. په داخل د هر اتوم کې که چېرته موږ د یو هسته د یو اتوم په نظر کې ونیسو، مثلا هایدروجن، مثلا څه هایدروجن، هایدروجن نمبر د اتومي په دلاندې ځای کې نوشته کېږي، ښکته د سمبول ښکته خواته، او کتله د اتوم چې دی پورته ځای کې نوشته کېږي. نو نمبر د اتومي په دلاندې د هایدروجن یو دی. نو دغه نمبر د اتومي په حقیقت کې مجموعه د پروتونونو په داخل د هستې کې موږ ته راښیي چې په داخل د هستې کې څومره پروتونونه یو اتوم لري، هماغه عبارت د څه شي دی؟ د نمبر د اتومي دی. هر څومره خدای دې وکړي چې یو اتوم دیرش پروتونونه ولري، پس نمبر د اتومي څه دی؟ دیرش دی. که چېرته یو اتوم دوه پروتون نه ولري، نمبر د اتومي دغه څو دی؟ دوه دی. یعنی نمبر د اتومي د تعداد د پروتونو د اتم نه اخیستل شوی دی. اوس راځو، هایدروجن یو دی، نو د ده په حقیقت کې یو دانه پروتون دی په داخل د هستې کې. که چېرته دی هسته اوسیږي، یو پروتون دلته ځای لري. یو څه شی دی؟ پروتون دی. نو دغه په اطراف د ده چې مدار دی، همیشه د پروتونونه مساوي د څه شي سره دي؟ د الکترونونو سره دي. همیشه څومره که چې تعداد د پروتونونو وي په یو اتوم کې، په هماغه اندازه چې دی الکترونونه هم ځای لري. مثلا د دلته یو دانه الکترون هم ځای لري، یو دانه الکترون دی. نو
د هایدروجن نمبر د اتومي څوشه یوشه نمبر د اتومي څو د یو دی په دې خاطر باندې چې یو پروتون لري کچیرته منګه هلیوم ترشو کچیرته منګه چې ترشو هلیوم ته هلیوم نمبر د اتومي پیدا کوم نو د ته هسته کچیرته منګه رسم کوو د ته داخل د هسته کې دوا پروتون دی څو پروتون دی دوا نو په اطراف کې دوا دانه الکترون هم لري نو د تعداد پروتونونو منګه وې چې نمبر د اتومي تشکیلوي پس د هلیوم نمبر د اتومي څو دی نمبر د اتومي د هلیوم چې دی دوا دی چې د حقیقت خواته منګه د هلیوم چې دی لیکو منګه په اخر کې دې ترازو چې نمبر د اتومي د عنصر د ستریفو چې مجموعه د پروتونونو په یو اتوم کې نمبر د اتومي د هماغه اتوم مونږ ته راپیژني یا راخي که چیرته منګه مثلا علاوه د دنیا یو اتوم ونیسو چې تعداد پروتونونو زیاتی مثلا سودیم منګه نیسو څه نیسو سودیم یولس دی یعنی په دې معنی که چیرته د هستوي یولس چې دی دلته پروتونونه دي یولس پروتونونه دي په چار اطراف کې په شاوخوا کې دوه الکترونه په اول مدار کې دي او اته الکترونونه په دویم مدار کې دي چې دوه واته څو شي لس شي او په درېیم مدار کې یو الکترون دی په درېیم مدار کې څو دی یو الکترون دی یعنی دلته یولس پروتونونه دي د یولس پروتونو په مقابل کې یولس دانې څه شی دي الکترونونه دي چې اتم لحاظ د چارج له برخې څه شی دی خنثی دی یعنی یولس پروتونه مساوي دی د یولس الکترونونو سره یولس چارجونه مثبت مساوي دی د یولس چارجونو د څه شی سره د منفي سره ورپسې راځو د کتلې نمبر ته چې کتلې نمبر څه شی دی د کتلې نمبر په یو اتوم کې موږ څنګه معلومو د کتلې نمبر تاسو په جدول کې لیدلای شئ چې موږ تاسو ته وایو چې یو اشاریه صفر صفر اته د کتلې نمبر د هایدروجن دی مثلا څلور د هیلیوم دی مثلا شپږ اشاریه څلور نوي چې تقریبا مساوي ده و وسره د کرواندا فیکو د عدد نو وو چې د دا کتلې نمبر د لیتیم دی هماغه شکل نه چې دی مثلا د برلیم دی مثلا د کاربن چې دی دولس دی په دغه شکل سره د کتلې نمبر پورته په د عنصر په پورته ځای کې نوشته کیږي نو راځو اول د مثلا موږ یو عنصر په نظر کې نیسو کاربن نیسو کاربن سمبول سی دی نو شپږ نمبر د اتومي دی دولس د کتلې نمبر دی دولس دغه دولس د کوم ځای نه شوي دي دا دولس چې دي په یو اتوم کې مجموعه د پروتونونو د مثلا په داخل د فکر وکړه چې دغه هسته د یو اتوم ده دلته شپږ پروتونونه دي په مقابل کې شپږ دانې څه دي نیوترونونه دي شپږ دانې څه دي نیوترونونه او په اطراف د اتوم کې چې دي دوه الکترونونه دلته لري او څلور الکترونونه په دویم مدار کې لري فکر وکړه دغه یو اتوم د کاربن دی نو اوس راځو شپږ نیوترونونه او شپږ پروتونونه لري کتله د اتومي یا نمبر د کتلې نمبر چې دی د مجموعه د پروتونو د نیوترون ته چې دی په کیمیا کې چې دی په نام د کتلې نمبر یادیږي یعنی مجموعه که چیرته پروتونونه جمع د نیوترونونو کو دغه مساوي د کتلې نمبر سره دی مساوي د څه شي سره دی د کتلې نمبر سره دی یعنی مجموعه اوس دلته څو دي شپږ دانې موږ پروتون لرو او شپږ دانې موږ څه لرو نیوترون لرو دا مساوي کیږي دولس دا دولس چې دی دا کتلې نمبر دی د کاربن د اتوم دولس د کتلې نمبر دی او نور چې دی ورپسې راځو یو بل موضوع ته تاسو خدای دې وکړي چې په ده باندې پوه شوي یاستئ چې د کتلې نمبر او د اتومي نمبر په منځ کې فرق څه دی فرق دا دی چې اتومي نمبر تنها تعداد د پروتونونو په یو اتوم کې موږ ته راښیي یا تشکیل شوی دی د اتومي نمبر ترې او کتلې نمبر چې دی مجموعه د پروتون جمع د نیوترون چې دی هغه د کتلې نمبر چې دی موږ ته تشکیلوي او په جدول کې تاسو ولیدل چې په کوم ځای کې
د کتلې نمبر نه مشتکیږي او په کوم ځای کې د اتومي نمبر نه مشتکیږي او د یو عنصر کې چیرته موږ لیکو د عنصر په کته خواته موږ د اتومي نمبر لیکو او پورته خواته چې د کتلې نمبر لیکو او بل موضوع چې موږ او تاسو نن چې ډیره مهمه ده چې وایو هغه الکترونی قشرونه دي دغه الکترونی قشرونه دي الکترونی قشرونه هغه ساحه ده چې هغلته الکترونونه پکې سیر یا حرکات او یا ځای په ځای شوي دي چې الکترونونه هغلته هغه فضا ده الکترونی چې هغلته الکترونونه په حالت څه کې دي حرکت کې دي هغه موږ د الکترونی قشر په نامه باندې یادوو لکه دلته وګوره دا هسته ده د هستې نه را په دې خوا دغه حلقه چې موږ وباسلې دا حلقه تاسو داسې فکر وکړئ لکه د یو اتوم قشر چې وي اول قشر دی دا مثلا دویم قشر دی امکان ولري درېیم قشر یو اتوم ولري تر ووه نو په دې اساس باندې د الکترونونه چې دي په دغه قشرونو کې چې دي ځای په ځای شوي دي او هر قشر چې دی ځان ته یو معینه او مشخصه انرژي لري چې یو مشخص تعداد الکترونونو د خپل په ساحه کې هغلته څه شی کوي حرکت ورکوي چې یو فرمول دی موږ هغه فرمول لیکو چې دوه ان مربع په اساس باندې موږ پیدا کولی شو چې اول قشر کې څومره کې تعداد الکترونونو ځای لري په دویم قشر کې څومره کې تعداد د الکترونونو ځای لري په دریم قشر کې تعداد د الکترونونو څومره کې ځایېږي نو که چېرته ان چې دی تعداد د قشر موږ ته یا د مدار موږ ته راښیي د ان چې دی قشر تعداد د قشر د الکتروني قشرونه او یا چې دی یا مدار موږ ته راښیي یا څه شی راښیي مدار راښیي نو موږ اوس لیکلی شو که چېرته ان ته موږ قیمت ورکوو که چېرته موږ ان ته قیمت ورکوو مثلا انت منګه قیمت ورکوي یو انت منګه قیمت ورکوي څو یو نو دوا ان په ځای باندې منګه څه لیکو قیمت لیکو دوا زر د یو مربع دا مساوي کیږي دوا خپل یو چې مربع کې یو زر د یو زر د یو پس دوا زر د یو دوا په دې معنی که چیرته منګه اول قشر په نظر کې ونیسو اول قشر کې څونه کې تعداد د اعظمي چې نور گنجایش د زیاتره الکترونونو نه لري هغه دوه الکترونونه دي آخر تعداد یې څو دی دوه الکترونونه ځای په ځای کېدلی شي او د هغه نه ښکته چې دی یو الکترون چې دی امکان لري یعنی د دوو نه پورته درې څلور پنځه نه شي کېدلی که چیرته د ان ته موږ قیمت تغییر کو مثلا ان ته موږ دوه قیمت ورکو ان ته موږ څو قیمت ورکو دوه قیمت ورکو دغه دی د کې موږ ولیدل چې اول مدار څو الکترونونه لري دوه الکترونونه لري نو که چیرته ان ته موږ دوه قیمت ورکو دوه زر د دوه مربع دوه چې مربع کې څو کېږي څلور کېږي څلور زر د دوه دوه زر د څلورو څو کېږي دوه څلور اته کېږي یعنی دویم قشر زموږ اته الکترونونه لري تعداد هغه اعظمي تعداد په دې مدار کې چې دی موږ اته الکترونونه لرو خدای دې وکړي چې د دې درس نه تاسو ګټه واخلی او په کوم ځای کې چې تاسو مشکل لرئ او هغه مشکل چې دی زموږ سره شریک کړئ نو هر ځای کې چې تاسو ستونزه وي هغه ستونزه زموږ سره په راتلونکي درس کې حتما شریکه کړئ او راځو کورنۍ دندې ته تاسو چې دی دغه فرمول چې موږ لیکلی دغه فرمول ته څو قیمت ورکوئ د څلورو نه ونیسئ تر اوو پورې تر څو پورې تر اوو پورې تاسو دې ته قیمت ورکړئ چې کوم عدد تاسو لاسته راځي او هغه عدد چې دی تاسو دغه څلورې پنځه او شپږ دغه درې عدد چې دی په شکل د کوروي موږ ته په اتم کې په کتابچو کې ولیکئ او وښیئ چې که چېرته موږ ان ته څلور قیمت ورکړو نو د څلورم مدار کې څومره الکترونونه گنجایش لري هغه پکې ځای په ځای کوي السلام علیکم ورحمت الله